Bismillahirrahmanirrahim. Speed limit. Chapter start the modern physics, special theory of relativity. نو بار بار مون خبره دا کو چې ریلیټیویسټک افیکٹ اعلی کر کیږي چې کله ریلیټیویسټک سپیډ په ډیلی لایف کې نه، یعنی مطلب هغه های سپیډ باندې دا خبرې با کر کیږي. خدای ته ته وګوره یاد ساتي ته خو چې باډي سپیډ اپ کوه او سپیډ اپ کوه خو د کم څه حد دی ګوره، یعنی موږ د کم یو زی پورې باډي سپیډ اپ کولی شو نو انسر less than speed of light 99.9 هم ذکر کیږم خو ماته ګوره 100% به نه اوس څوک وایي ولې هغې جواب ته غوږ کیږي. سپیډ لیمټ دا ریلیټیویسټک سپیډ به همیشه less than c never equal to c نو greater than equal to c خو ته سوچ نشي کولی خو equal to c هم نشته. اوس د هغې وجه واورئ. فار ایگزامپل مونږ یو ټاپک کړو که تاسو ته د ټایم ډایلیشن د هغې داسې یو فارموله راغلې وه ټي از ایکول ټو ټي ناټ 1 ماینس وي سکویر ډیوایډ بای سی سکویر. اوس یو کس وایي سر څه چل به وشي وټ ویل هیپن اف دا ته چې کومه خبره کوي چې وي به د سی نه کم وي، یو کس وایي نه وي د سی نه کم نه وي، که وي د سی برابر شي نو سی چل وي. لکه زه یو څیز لا سپیډ اف لایټ ورکم یو مټیریل لا یو آبجیکټ لا نو څه به کېږي نو ټي از ایکول ټو قیسې ته غوږ کېدی چې وي د سی برابر شي 1 ماینس وي به هم سی شي او له پاسه پې سکویر شي او لاندې هم سکویر. ټي از ایکول ټو ټي ناټ ډیوایډ بای 1 ماینس دا چې کینسل شي 1 نو ټي از ایکول ټو ټي ناټ 1 ماینس 1 0 ټي ناټ 0 under root 0 something divided by 0 infinity indirectly مطلب stop. د دې خبرې مطلب دا شو، د دې خبرې indirectly مقصد دا شو چې په دغه ټایم کې به ټایم انفاینایټ شي، ټایم به څه شي انفاینایټ سټاپ وبدرېږي. د ټایم سټاپ کېدل خو د اوسه پورې نو ټایم سټاپ کېدل دا د اوسه پورې لا چا نه دي ابزرو کړي او د هغې وجه دا ده چې سپیډ اف لایټ ته څوک رسېدی نه شي. نو که څوک وایي ورسي چل به نو یاد ساتئ د هغه دپاره په ټایم ودرېږي، د هغه یعنې د هغه چې کوم ټایم چې موږ وایو دومره وشو د هغه دپاره د ټایم حیثیت ختم. په دې کیس کې د ټایم حیثیت ختم، ټایم اډو شته نه، لکه د ټایم څه کانسپټ د هغه دپاره اډو حیثیت نه لري. لکه اوس موږ وایو که نه یو ورځ وشوه 2 ورځې وشوې پاو ساعت وشو نه داسې نه ده. ایون دا وایي مثال په طور یو باډي تقریبا 99.9% سپیډ اف لایټ ته ورسي هسې دو دغه لګولي دي نو د هغه سره که یوه ګنټه شوي نو دلته به تقریبا 4 هفتې شوي نو 4 هفتې مطلب یوه میاشت دومره ډفرنس دی. نو یوه ګنټه او یوه میاشت خو که ته وایې سپیډ اف لایټ دا ګوره بیریر دی بیریر نو اټ مینز دیټ د هغه دپاره ټایم سټاپ او دا پاسبل نه دي. هغې وجه چې د اوسه پورې د چا دپاره ټایم سټاپ کېدل ابزرو شوي نه دي. نو یو مسله به دا جوړئ. او که څوک بیا وایي چې ګریټر دین سپیډ اف لایټ یو شي د سپیډ اف لایټ هم تیز ځي نو بیا به د هغه دپاره ټایم لاړ شي نیګیټیو ته، خلک چې ورته پاسټ وایي. زما د دې خبرې مقصد چې ما لږ واپس بوځه مطلب نو نه نو خیر هغه ما تاسو ته چې اخو زموږ ځکه اوس نشو ویل چې دا سینری پاسبل هغې ته خو بیا ډېرې غټې خبرې دي. نو اټ مینز دیټ یو مسله به دا راځي چې ټایم بیکم انفاینایټ د دپاره. که زه د لینت خبره وکړم په دغه ټایم کې به د لینت څه قصه وشي هغې ته غوږ کېدی. د لینت څه فارموله L is equal to L naught time 1 minus v square c square. V is equal to c put کینې ډایرکټ L is equal to L naught 1 minus چې دا c شي دا به c شي L is equal to L naught دا به کینسل شي 1 minus 1 L is equal to L naught 0 under root
0. Something multiplied by 0, 0. It means that د هغه دپاره د یونیورس ډیسټینیشن ختم. کله چې یو object کچرې په سپیډ اف لایټ روان شو د هغه دپاره لینث بیکم 0. د هغه دپاره ډیسټینیشن دا دومره لرې دی دا قیسې میسې د هغه دپاره ختم. د هغه دپاره د یونیورس د ایکسپینډ کېدو څه حیثیت پاتې نشو. انډایرکټلی په اسانه پښتو کې مطلب د هغه دپاره پاکستان، امریکا، کینیډا ایټس دا هم زه لا وړه خبره کوم، زه د یونیورس خبره کوم، د دې څه حیثیت په نه وي. اینی ټایم کوم ځای کې یم په پلان کې، ته په کوم ځای کې یم، ته چې په کوم ځای کې وې زه په هغه ځای کې یم. مثال ولې د هغه دپاره د یونیورس حیثیت نشتی، لکه د هغه دپاره د یونیورس هغه ډیسټینیشن تا ختم کو. ولې د هغه دپاره لینث از ایکول ټو څه 0. مطلب دا امپاسبل ده. اوس پورې داسې لازم نشي یو څوک زما لپاره ډیسټینیشن تا بالکل ختم کو، دا پاسبل نه دي. بله خبره دا ده تاسو د ماس یو فارموله ویلې وه، یاد دی درته؟ m is equal to m naught divided by تاسو به د ټایم په شان سالف کوئ که نه؟ موږ اوس ټایم کړو نو په دې کیس کې په آخر کې دا راشي m is equal to infinity او دا به هله راځي چې ته وي سپوټ کې سی. د دې نه بل مطلب راووتو خو دې قصې ته غوږ کېدی. که څوک وایي چې ولې وي د سی برابر نشي کېدی نو ته به ورته په دې دریو اګزامپلو کې بیسټ اګزامپل دا ورکړې وضاحت لپاره غوږ کېدی. ولې ته وایې د ده ماس په انفاینایټ شي او روان دی نو د انفاینایټ ماس چې دومره ته تیز دی د هغه دپاره به فورس پکاري او څومره فورس؟ انفاینایټ فورس. نو په یونیورس کې داسې یو ذریعه نشته چې د هغه سره انفاینایټ فورس وي. په دنیا کې چې څومره سورسز اف فورس دي هغه فاینایټ دي، انفاینایټ نه دي. نو څه مطلب دلته مسله جوړه شو اوس چې ته وایې چې وي به د سی برابر شي، دا نورې خبرې خو هم ټیک وي خو دغه ماس په انفاینایټ شي او انفاینایټ به ته هغه باډي به ته موف کوې دومره، نو د انفاینایټ ماس دپاره انفاینایټ فورس پکار دی او زموږ سره په یونیورس کې انفاینایټ فورس نشته چې ماس د انفینیټي برابر او هغه له موشن ورکړي. نو ریزلټ څه وشو؟ ریزلټ دا وشو چې دا خبره موږ نه کوو. یو کس وایي چې m از ایکول ټو انفینیټي او په موشن کې نه، دا خبره به ټیک نه وي. نو په دې وایي چې دا ټیک نه دی نو که څوک دا خبره کوي نو دا خبره به هم غلطه وي. مطلب v is not equal to c، v د c برابر نشي کېدی. دا خبره کلیر شو که v د c برابر شي موږ ته به څه افیکټس شو؟ د افیکټ دا شو ټایم به انفینیټي شي، لین به 0 شي، ماس په انفاینایټ شي. دا ریزلټس په راځي. نو چې دا ټولې خبرې اکر کېږي نو پر د ټایم بینګ د ماډرن فزیکس مطابق پر د ټایم بینګ دا خبره ټیک ده چې v is less than c، همیشه به ریلیټیوسټک سپیډ لیس دین سپیډ اف لایټ وي. مخکې یوه خبره که څوک وایي چې دا سپیډ اف لایټ موږ ته راکم شي، لکه مثال که فرض که په دې ډیلی لایف کې سپیډ اف لایټ کېدی شوی نه چل وی. یو کس دا کوېسچن وایي که نه که چېرې داسې وشي چې سپیډ اف لایټ پاسبل شي نو څه چل وی؟ نو انسر اوس دې به ته دوه قسمه انسر ورکړې. یو انسر دا دی چې ته پاسبل شو ریلیټیوسټک افیکټ په ډیلی لایف کې خلک بیا ابزرو کوي کېږي به لکه چې اوس موږ ته ولې ناشته ښکاري ریلیټیوسټک سپیډ ته موږ هلته کې نشو رسېدی او هغه ډېر های دی د هغې ته هغه نیرلی هم نشو تللی نو بیا په ډیلی لایف کې هغه ابزرویبل شي. ریلیټیوسټک افیکټ په ډیلی لایف کې ابزرویبل وي، هېڅ مسله به نه. بله خبره په بل نظر تاسو داسې وګورئ یا زه داسې ووایم که څوک وایي چې سپیډ اف لایټ ستاسو یو شارټ کوېسچن دی وایي که سپیډ اف لایټ 50 میټر پر سیکنډ شي اوس څومره دی 30 کروڑ میټر پر سیکنډ وایي که دا څومره شي 50 میټر پر سیکنډ نو وایي څه چل وایي نو اوس دې ته غوږ کېدی. د دې به اوس ته دوه انسر ورکړې هغه دوه انسر یې به داسې وایي که سپیډ اف لایټ څه شي 50 میټر پر سیکنډ نو اوس دا په دوو طریقو ته انسر کولی شي. اوس که ته وایې چې الریډي خو ماډرن فزیکس وایي چې سپیډ اف لایټ ته څوک نشي تللی نو بیا به ته په یو سینس کې داسې جواب ورکړې په ډیلی لایف کې به هم بیا دغه سپیډ اف لایټ یعنې د 50 تم رسېدل به پاسبل نه وي. یو سینس دا شو. بل سینس یې دا دی که دی دا ویل غواړي چې تا سپیډ اف لایټ راکم کو 50 نو موږ خو هغه ایزیلی هغې ته رسېدی شو
نو بیا به دا چلی چې دا کم ډیلی افیکټ چې څه کیږي او موږ ایزیلی ابزرو کولی شو او ریلیټیوسټک افیکټ په زموږ په ډیلی لایف کې اکر کیږي. ټایم ډایلیشن، لینث کانټریکشن، دا ټولې خبرې به وي. کوېسچن دا دی زموږ په بل یو خبره کوو، زموږ په ډیلی لایف کې نیوټونین فزیکس خلک ډېر خوښوي ځکه چې د ډیلی لایف خبرې دي. نیوټن سمپل خبرې کوي، هغه ریلیټیو د اوس نیوټن ته لاړم، هغه سمپل خبرې نیوټن فرست لا سیکنډ نه باډي ولاړ د جو ولاړه به روانه ده روانه به که ایکسټرنل فورس نه. نو په ډیلی لایف کې خو د نیوټن خبرې ټیک ښکاري، نیوټن ټیک وایي. د آینسټاین د خبرې چې ته چاته کوې جواب تا ته پکې لږ ناشنا هم ګوري دا څه ویلي سي دا سړی څه وایي خو دا خبرې څه دغه غوندې کې دي. نو دا ولې یعنې د آینسټاین دا قیسې موږ ته لږ ناشنا ښکارېږي او د نیوټن هغه اشنا ښکاري. لکه زه اوس ما نیوټن فرست لا شروع کړه تاسو به داسې ښکلې خوشحاله څه د ښکلې خبرې دی وینه کرسۍ په ځای پرته ده جو پرته ده څوک ورته څه نه وایي ښه ښکلې نیوټن فرست لا ده ښه ټیک خبره ده. ها یو باډي روانه ده فریکشن نشته څه نشته جو روانه به او سر ډېره ټیک خبره کوي دا هم ټیک خبره کوي. یو باډي ته څومره فورس اپلای کړي د هغې مطابق اکسلریټ کېږي څومره ښکلې خبره ده. ها چې ایکشن دی دا نو د نیوټن لاګانې راته ډېرې ښکلې ښکارېږي خو چې آینسټاین د قیسو ته ځو ریلیټیوسټک ته جو هغه راته لږ داسې څه ناشنا ښکارېږي وایي دا ولې د هغې سمپل وجه ده چې زموږ په ډیلی لایف کې هغه سپیډ دومره کم دی د نیوټن مطابق چې سپیډ به کمي او ماس ښه ډامیننټ دی نو دا خبرې ټیک کېږي. نو دا مسله زموږ د ډیلی لایف د ایونټس ته زموږ ډیلی لایف ایونټ میچ کېږي د نیوټن فزیکس سره ځکه چې دومره سمال سپیډ دی او د هغه سره ټیک دی ډیلی لایف. البته دا چې دی نو دا په خپل ځای د هغه نوم ښه ټیک خبرې دي خو مسله ځکه ده چې زموږ په ډیلی لایف کې ریلیټیوسټک افیکټ نشته نو په دې وجه موږ ته ناشنا ښکارېږي. البته دا خبرې ټیک نه دي دا خبرې 100% کریکټ دي د هغې وجه راته وسویم. ښه application of time dilation and length contraction for space travel. وایي که په سپیس شپ کې یو کس روان دی یو سټار ته ځي نو دا خبرې څنګه دي هلته اوس ټیک کېږي که زما او ستا دپاره په ډیلی لایف کې نه دي ټیک خو د هغه دپاره ګورئ ټیک دي. څنګه وګورئ ورته is special theory of relativity space contraction time dilation دا به کېږي. څه مطلب کم سپیس شپ چې په ریلیټیوسټک سپیډ روان دی د هغه دپاره به ټایم کمي د هغه دپاره به ډیسټینیشن کمي دا خبرې ټیک دي. ولې غوږ کېدی دوی اور جرني وایي زموږ یو سفر دی چېرته ټو ډسټنټ پلیسز لرې لرې ځایونو ته in universe په یونیورس کې with relativistic speed will take څه به اخلي less time. وایي که فرض کا مونږ لرې لرې ځایونو ته روان یو په سپیس شپ کې په ریلیټیوسټک سپیډ نو رول دا وي کم ټایم به اخلي زموږ دپاره به ډیسټینیشن کمي د سپیس شپ وال دپاره. نو څنګه وایي فرض که زموږ سره وایي یو سټار دی ایټ ډسټنس په څومره ډسټنس پروت دی 8 لایټ ایئرس دا ما تاسو ویل لایټ ایئر دا د چا یونټ دی لینث د ډسټنس یونټ دی ښه او دا غټ یونټ دی لایټ ایئر کلیر دا خبره ها نو 8 لایټ ایئرس چونکې لانګ ډسټنس دی اینډ که فرض کا دغه 8 لایټ ایئر ته چې زموږ ته د ځمکې نه په دومره ډسټنس پروت دی وایي که یو سپیس شپ روان شي سی اوور ټو مطلب هاف آف سپیډ آف لایټ 50% of speed of light 0.5 c 50% of speed of light نو خبره اوري according to earth observers د ځمکې نه کم کسان چې وایي چې دی ورسېد نو د هغه دپاره به څومره ټایم اخلي 16 years. خو که فرض کا ته په سپیس شپ کې روان یې او ته په دې سپیس شپ کې کریم وي د هغې کسې د هغې کې دننه ناستې نو د هغو مطابق په څومره راځي 14 years. څومره ډیفرنس راغی نو 2 years خو څه لږ شی نه دی دا خو ډېر ښه پوره ډیفرنس اکر کوي 2 کاله. نو اټ مینز دیټ دا خبرې د سپیس شپ په اصولو په ریلیټیوسټک افیکټ چې رواني دا خبرې ټیک دي که زموږ په ډیلی لایف کې نشته نو تاسو ته مایي د هغې وجه چې زموږ ډیلی لایف کې اکثر واسطه ده سلو سپیډ سر راځي او سلو سپیډ مطلب نیوټونین فزیکس ډېر ډامیننټ دی او په ریلیټیوسټک افیکټ کې چې ته ځي نو هغې لپاره ریلیټیوسټک سپیډ پکار دی او هلته کې د آینسټاین خبرې ټیک دي. د دې له موږ څه نوم ورکړو اپلیکیشن آف time dilation and length contraction for space travel. د ارث ابزرور دپاره به یو شان ریزلټ راکوي البته د سپیس شپ دپاره به تاله هغه شان ریزلټ نه درکوي د هغه ریزلټ پر دې نه بلکل ډفرنټ دي.